دا خایسته شوی دی بس په ګناه باندې دا ډر راځو هغه راته بالکل داسې ښکلي ښکاري که نه د څه پروا هم نه چې دا ګناه کوو مونږ چرته بس هغه هم دا وي په هغه ټایم کښې د سړي دا سوچ نه شیطان زورولي که نه نو بس دی وایي چې یاره زه را کم کار کوم دا ښه خبره ده بس د ده پروا نه یې ولې یو د شیطان ته وایي چې وای وای وجې چې وای وجې نو بیا ورته د ښښولو چل نه ورته څه وخت یې په اوږه به ګرځو د ځان ده سره وسته وکړمه ډېر غلط کار یې کړی و که نه ډېر غلط کار یې کړی ځکه اسمان کې اوله نافرمانی شیطان کړې ده او په ځمکه کې اوله نافرمانی قابل کړې ده ګناه چې دی لوی ګناه دا قابل کړې ده بس دی ګرځو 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 ستړی شو الله ورکړه چې پته ته ورکړي چې بیا دا کار نه کوي نو فبعث الله غرابا الله راولېږلو مارغو کارغو کارغه یې راولېږل یه به خسو که نه ستلې کړل بعضې وایي ملایکو خو د کارغه په شکل یې ځکه راولېږل چې ده ته یې ښودل چې دا کار دې ډېر تک تور کړی دی ډېر ناروا دې کړې ده صحیح دې نه ده کړې او بعضې وایي نه کارغانو کابل ګرام شي خبره دې ځای کې یاد ساتی زه هره پیری له کومه خو لکه ځکه چې پخه شي که نه هغه به وایي کارغانو کښې هم دا قانون دی ها کارغانو کښې دا قانون دی چې مرګ وشي کارغه مړ شي نو یو کارغه بره وخېږي او اواز یو تېره اواز وکړي تېره اواز دا کارغه کوي او د هغې اعلان مطلب دی چې وروڼو خبر شئ مړی شوی دی یو ورور یا یو خور وفات شوې ده او راشئ چې د هغې کفن دفن وکړو چې خبره خلاصه شي بس بر لیو ساعت یېږي دا کارغانو ته ګوري چې دی په کوم ځای کې دی بس په کوم ځای چې دا مړی پروت وي پاتې ځای را غوټه شوی دی کارغه له ځان نه ورسوي یو بس کارغان خبر شي چې په دکتې ځای باندې مړی شوی دی جو راټول شي چې راټول شي جو بس یو پکې مشر وي هغه ورته وایي کېنئ لکه کېنئ ګېر چاپېره کېنی بس ذکر وکړئ خوښ چابئ تلاوت وکړئ خوښو او دعا وغواړئ د دې مړي دپاره په حق د دې مړي باندې وبخئ بس دعا وغواړي داسې لاس پورته کړی دعا غواړي د الله رب العالمین نه چې زمونږ دا روغ پات شوی دی وبخه یا دا خور پات شوی دی وبخه دا وبخه جو بس دعا کوي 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 په اخره کښې الله اکبر مشر وایي پاسې دا د یتیانو مړی نه دی چې اسکار ته به پروت وي اله شا به یې سنبالې کړئ شابه دا به شوم ته ماخامونو ته څلوېښتې ته نه پروتو قبر لو کړی دوه کسه به باسي زر زر به قبر وکړي په پنجو باندې کارغان ها پاده چې دوه کسه پنجو باندې بس چې قبر تیار شي نو دوی به لږ اواز غوندې کېږي چې قبر تیار دی رڼو را وړی یي چې دوه کسه به پاسي هغوی به دا کارغه ونیسي په هغې کښې کښېني او بس بیا پنج ونښلي خاوره پرې وراړي هغوی دعا کوئ یو کس په بره باندې وخېږي اعلان وکړي غم ختم دی دا د پښتنو غم نه یې چې درې ورځې به ځای او راځی او الله اکبر نرې تکبیر او سل پیرې وایي چې لاس پورته کوي دعا به وکړو الله شکر دی چې خلاص شوتي بس دعا به وکړو دوا به وکړو لکه د مړي خاوند چې دی کوم کور والا هغه جز دی په دواګانو په لاس پورته کولو خدای شته ده هغه هم خوله وچه شوي دا نه وایي چې الله دې بخي یا نه بخي ځکه چې هغه جز هم کنه که شل کسه را شي نو دوا به وکړو لکه را شي یو کس ووایه دعا به وکړو خبره خلاصه ده اول خو ضرورت نشته یو پیرې دعا وکړه جنازه باندې خبره خلاصه شوه زه دا له خپل کار کوه د مړي کور والا صرف درې ورځې دې دپاره ناستې کړه بار نه څوک راځي دوا له جو راځي به هغه به دعا کوي او کور والا کوي د دې دپاره راځي چې یاره په دې نیت باندې چې دا په دوی باندې سخته ده کې به نو سره خوښ مشغوله به شو سره دعاګانو ته ضرورت نشته مشغوله به شو او د دوی طبیعت به لږ بدل شي دوه درې ورځې له دوی سره که نه دا دوه درې ورځې سړي طبیعت ډېر خراب وي نو په دې نیت باندې شي خو سره کېنه د ډوډۍ وخت شي نو پاسه تې ډوډۍ وخت له راځمه ها کارغان له یو بل سره ډوډۍ نه ده خوړلې چې ورګه یو دېګ پخېږي او بس هغه به خورو بیا به خورېږو نه چې مړی ښخ کړو په قبر کښې کېناستو وی اواز کوئ غم خور دی بس غم خور شي کارغه خرڅ شو خبر وشوه قابل پوه شو چې اوهو ارمان دی دا کارغان زما نه خري چې ما هم دا چل کړی دی که نه ګوره هغوی زما نه خري خپل ورور یې دفن کړو ما له چل نه راته دی هغه ته چل خو ها نو فبعث الله راولېږه الله تعالی غرابا مارغه یبعثو که نستلې کول فی الارض په ځمکه لیوریهو چې اوخي د ته کیفه یوارې څرنګې پټې سوات اخي لاس چرور پل تاله ده ویا ویله تا افسوس دی ارمان دی نو عجزتو عجز شوم ان اکونه چې مثل هذا الغراب په شان د دې مرغه فواریا پټ کړی مې سوه تاخي لاس ته روغ کړل چې ما داسې مخکې کړی وی نو څومره به خو پته راته نه وره فاز با وګرځې من النادمین د پیمانو نه من اجلی ذالکا من اجلی ذالکا د دې وجې نه ستومانه شو چې یاره ما دا کار کړی دی من اجلی ذالکا سبب د ستومانۍ یا من اجلی ذالکا د په سبب د دې سره کتبنا فرض کړو مونږ الله بني اسرائیل په بني اسرائیلو د دواړو سره لګي یاد شو خبره که نه ای بونیر سه ماردان سه لاور
ٹھیک شو نو مردان به کیو پیرا او مبالغه ده بنیر نه مردان ته مردان نه لاور ته کنه خو بس داسې چې بنیر نه مردان نه لاور ته پلنډ وای بنیر نه مردان ته مردان نه لاور ته دوه پیری نو بنیر نه مردان ته لاور ته بس پلنډ وای دک چې من اجل ذالک د مخ کی سرم لگے دو ورستو سرم لگے لکه مردان چې بنیر سرم لگاو دو لاور سرم لگا نو من اجل ذالک ر دیو جن استومانه شو چې کارغه دا چلو کنه دوی وو خدا نش چلو شو یا استومان کې من اجل ذالک د وجلو ضرور د وجنوا یا من اجل ذالک ورستو د دې سبب د دیو جن کتب نام پرس کو مونږ بنی اسرائیل بانی انه من قتل چا چې قتل کړو نفس یو نفس بغیر نفس بغیر د وجلو بل نفس او فساد نه فساد کو بل ارض پزما کې فكانما قتل الناس جميعا گوې کې ټول خلک وجه سم مطلب ډیر مطلبونه دی خو ټیم کمی مانا چې کم سړی وجه داغه پنځ باندې ټول خلک مړ شو کنه چې کم سړی مړ شو نو هغه باندې قیامت راغی دوی چې ټول مړ کړو صحیح شو کنه یادا کا وجه سبب د وجلو د خلکو دی مانا یو سړی وجه جابر وړی بل بو وجه بل وړی بل بو وجه بل جو بس دا کی صبر روانه شي مرګونه بس تا شي ها او من احیاها چاچ بچ کو یو تن لرا نفکان نو احیا الناس جمیعا گوئے کی بچ کو ٹول خلق لقد جاتم یہ کنن ناغلی ہوئی تر رسول ناستا زمین بالبیناتی بوازی خود لائلو رسولنا بالبینات ثم ان کثیرا منهم بیا زیاد دا دینا بعد ذائی کا پس دینا فی الارد فزمکی لمسرفون زیادی کا ان کیوں انما جزاء اللذین یقینا بدلدائی کسان یحاربون اللہ چی جنگ کی دا اللہ سرا مانا نافرمانی کی دا اللہ نافرمانی اللہ رب العالمین کی دا جنگ کول دا اللہ سره دی او رسول او رسول اللہ سره مخالفت کول دا اللہ او رسول اللہ سره جنگ کول لی ها و یساونا کوشش کینی فلار دی پس بزوا کی فسادن نه فساد کولو فساد سره دا دی کنا ایو قد ها فساد دغه دی چې د مخ کی تیر شو مرګ کړي دی هغه فسادات ل ذکر کړي ایو قتل کو قتل کړي نو قتل لیکړي شي او یصلبو یادی پانسی کلی شی کو قتلی کلی او کچری او تو قطو آئی دیم غلائی کلی نو لاسو ندی کٹ کلی شیولا لاسو ندی ولا کٹ کلی شی و ارجو لهم اخبیر دی من خلافینا دل بدل کچری لاسو لکٹ کلی خی لاس نو گس اخپا که گس لاس نو خی اخپا ادل بدل لیو بلنها او یون پو من الارد یادی دزمکی نو شرلی شی دزمکی نو چرت شرلی شی مرادی داری جیل تری واسو ولی شی او یون بو مین الار د زمکه خوندې تی واغ سره شي تور تم بو تر دن نکړې شي ال تر بن کړې شي ذالک لهم خزیون دا د دې لپاره شرمندگی په دنیا په دنیا کې ولهم د دې لپاره بل اخرت په اخرت کې عذاب عظیم عذاب لوی دی لوی عذاب دی لوی ها الا الذين مگر کسان تابو چې توبه وسلم من قبل ان تقدر علیهم مخکې د قدرت لرون نه پدی باندې اے یو ګناه کړی دا او ګناه سزا مستحق تا خود دل نیورې شوی نه وي او بدل چاته پته نه چاو سزا پین نه دورول شي خود اس وی چې نه کله تم کړي زما بیا توبه ردا کار ونه کوم او بس رښتینی دی توبه وی سلا نو د دین اورستو لګیا سزا مو ورکوي او کو یو سړی مسلمان یو کافر رونی وو یو مشرک رونی وو او دی بیا توبه وباسي وباسي دي بیا مې پرې دا هو د نیولو نه مخ کله قدرت پې نشته او دوی چې رزدا چې بیا نه کوم نو بیا ته سموای ها نه مطلب دی من قبل ان تقدر علیهم مخ کله قدرت لرونه بدی باندې فعلم فوشن الله بشك الله غفور رحيم دي يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ترغيب دي أعمال صالحة وتا نيك ملوكا الله رب العالمين تا وسيلة ولتوا وبتغوا إليه الوسيلة ولتوا أغطى وسيلة ولتوا أغي الله رب العالمين تا وسيلة وسيلة سشيري دا الله حلال ته حلال او حرام ته حرام وای کم یو سیس چې الله حکم کړی دا کوونه هغه کوا او چې کم مکوا هغه مکوا امر بالمعروف نهی عن المنکر دا وسیله ده خپل نیک اعمال کوا هغه الله ته وسیله کوا یاد شو هغه کی سره دریو کسانو چې باغی غار کې راګیر کړی شو او هغه دریو واړو هغه ته پیراله او خپل وسیله الله ته چې ما دا نیک عمل کړی الله کته پیراځي شو مونږ تلار بل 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 جعفر لار ته کولا شو وسیله خپل اعمال وسیله کولې ها خپل اعمالو دا وسیله نه چې الله رب العالمین د پلانی په نوم باندې نه دا چې واړم پیر بابا د وسیله کومه دا سو پنارون لو ګنا ده ها لو ګنا وسیله سو په سو قسمه باندې دا خلقا خو خبره داره چې خپل اعمال الله ته وسیله کی یا یو سړی داسي لکه ته یو سړی ذات وسیله کوي دا غلط تر هو یو سړی دی استاد دی استاد جی زما لپاره دعا وکا مار پارا دعا ہوتا ٹھیک تھا
تا ته په اړه کې دا ښکاري دا سړی زمانه معتبر دی او ښه دی. دې زما دپاره دعا وکړي, الله رب العالمین به قبوله کړي. زما دپاره دعا وکړه چې ما ته الله رب العالمین دا سبق یاد کړي. استاد استاد نه دعا وختې شي, شاگرد استاد د شاگرد نه دعا وختې شي, صحیح شو. دا دا وسیله کولی شي چې الله رب العالمین ته ژوندی سړي ته ووایي که ستا نه لاندې دی که باندې دی, که ستا نه لاندې ولې نه دی. لکه نبی علیه السلام عمر ته وي رضی الله تعالی عنه, هغه عمرې له ته وي زمونږ دپاره پکې سوال کوه, زمونږ دپاره پکې دعاګانې کوه. نو وسیله هغه نیک اعمال دي, خدا نه چې پلانې سړی وسیله کوم دا هغه په وسیله باندې مال ادا کار ځي, دا غلط ار دا وسیله ټیک نه رہا. بس خپل نیک اعمال وسیله کو دا ډیره ښه خبره ده. الله د دې کې الله دا خپل روزه مینې ولې ستا درزا ده پاره دا را توسیله کوم, دا خپل عبادت ته توسیله کوم, مال ادا کار کی ٹھیک تا وایا. وابتغوا الیه الوسیله ولټوا غ توسیله جاهدوا جهادك فی سبیلی فلاردا کے لعلکم تفلحون, دے پات تاسو کامیاب شے. ان الذین آگسان یرا اخرت چ کفر کیلو ان لهم کی دل ما فلارج بزمن کی جمیع ټول و مثله د دې پشان ماخود سر لے ابتدو به پیدیا کی ور کی دل من عذاب او من قیامت پرز عذاب پورز د قیامت بانی ما تو قبل منهم دا قبول نکلی شي د د بدا اعتماد چرا زیال ته جیل ته بوسته و جو لکا سړی را بچراره او بدری لک روپے ور کے او اخلاص کوم دی وچ لکا ال تبم دا چلی بس زبر رشوت ور کوم اخلاص. الله وی کچری لو ان لهم ما فی الارض جميعا ومثله معه فدیزما کی چرا سدی لکا دا ټول مخلوقو دا ونی بوٹی دا زمکا دا غرون عرص چی پیسی نغدی و کرز و دار و سپین و سرا عرص چی دی بات شایان عرص دا عرص دی و سری سر دی و دا دیم رو سر نور رو بودی او دی اللہ رب العالمین تی دا چی کی دی چی اللہ دا استاف لکما دی مطلب داره که دا سری وی چی اللہ دا طول انسانان پیریان جهنم تا بوزا فما خلاص که اللہ بوی قبول نره نور بجانم کی نور سستکی کنا خو انسانان دیو پیریان دی کنا دا مطلب دی. ولو ان لهم ما فی الارض جمیع مثلو لیفتدو به چی دا ای زما دا بچی و مور و پلار عرصو دا خاندان دا آدم علیہ السلام نوروز کو تر قیامت بر دا طول مخلوق بوز ما جنت بوز ما تخلاص کالا بوی دا نکی دا بیا ناممکین دا اسی دا سو چرتو نکی گره ها چی مون با اسی دا چی خبر حال تو چرتو کو. ولو مذاب علیم خسخ عذاب دے درناک یریدون ارادہ یعنی خرجو چوزی من النار دو ورنا ما هم بخارجین منها دی بلاغین و تری نشی با برا براو خی جراو بخی سر را خارج برا با تو سڑیو لاری بس یو پلک و سری پلک توی گرز کنا دک پلک و سری خود دا پلک نا دا زمونگا آغا چی آغا ملائکی کنا دا آغوی سر کم پلکو نای نکر دی ازمکی لیو گزار وار کن لکر سو پکینی دلی وڑی بطلی بس دی کپرائی لیو اللہ پریدیو دیو پخ کتا روان چی دا چی دا آخر غلی بکوی پخ کتا بروانی اللہ ایتی منگو ساتی. ولہم دا دیر پر عذاب مقیم عذاب ہمیشہ وستارقو غلاگر سڑے وستارقتو غلاگر خدا فقطعو ایدیہما کٹ کلی لاسونه دی دوالو جزان بدلر بما کسبا چکڑی نکالن عبرت من اللہ طرف دا اللہ نا اللہ عزیز حکیم اللہ زور اوڑ دے حکمت اللہ بادشاہی جوڑ کئے قانون جوڑ کئے سڑی غلاو کلا خزی غلاو کلا رائے والے لاس کٹ کئے ظلم نہ دے لاس کٹ کئے لاس کٹ کئے لکہ دا ظلم نہ دے حالانکہ جیل تے بوزے سلو تین دن میں تیر کی جرہو بوزی نو لاس تے والی کٹ کئے لاس تے والی کٹ کئے دا ہو دیر ظلم دے کرنے ظلم نہ دے زائی تاسو یون لاس کٹ کئے او پدی چوار کی د سوالی پر چا کې ځوان کای یو لاس پینځل سر دی خل دا څه دا څه لاس دی دا دلته یو کس غلا کړی و دا دغه سزا ده لاس یې کټ کای او حاکمیت بیا لخه پټیو کای او بس وایزا بیا دې ودا لاس داسې صادر به پزان په وړي کې مراړولې دا کته او ځان به جوخ پټ کړی ځان به انغستې دا لاس تر پټی کو څوک ته پوښتنه کی دا لاس دی ولې دې شرمدان نشویل چې ما غلا کړی و و څه پغلاو کی نو چې تاسو وایې چې شپږ میاشتې جیل ته دننه کړي او شوپړه او دغه چاڼه پې وخورئ نه به پړسېږي نه سنډه به تی نه رغېږي نو چې بیا سره روځي او په لاره کې تا ته ووایي چې روباسه کوې دا مخ ته نه یو شړپ وباسم نو تا به ول د جی بار څه نه دی ته خو ټپ ټپې روژه خوړلی ستا کې څه دي جو هغه به ته وایي چې روباسه جو سبا به بل غلا کوي بل ورځ به بل غلا کوي یو خو پکې دا تاوان دی ټیک شو کنه. دویمه خبره د قرآن مړه څه ښکلی قانون دی دا اللہ سم رکھولے قانون دے سڑے رہا ہے غلائی کرے گا ثبوت چکے رہے والا بس پا مٹوکا بانی اللہ سوٹا کا ختم کا پیسہ لہ ختم دا کرتا
نو چې ته وایې چې دا پکې نشته جیل ته یې درنه کړه، نو جیل به له جوړ کړي، کمره به له جوړه کړي، په هغې کې به له دوه سپایان جدا ساتي، سار به له چای پراټه جدا وړي، بس بهین به له کوله ته شوپړ جدا وړي، او روټۍ به سره جدا، ماښام به جدای، د هغې دپاره به ګاډۍ دې ساتلی، د هغې دپاره به د یو مشر ساتلی، د هغې دپاره به د دستخطو سړی ساتلی، د هغې دپاره به ملاقات له خلک راځي، او لوی سیستم د پاکستان ټولې پیسې به په یو سړي باندې خورې، مرداره ټولو خلکو پیسې دې راغستې په یو مجرم باندې خورې. دا څومره ظلم دی؟ دا ظلم دی که دا ظلم دی چې مجرم خو په دې باندې سړی نه پوهېږي، نو زموږ بیا سوچ کار نه کوي، او که دوی سوچ کار نه کوي. لکه اوس تاسو ووایه که نه، یو سړی اوس تحصیل ته ځي او دومره پیسې لري که نه چې تاسو لاړې نو الټې به وکړه، اړه خو به ډک شي. دا څنګه خبره ده؟ د هغې دپاره ججانو ته وګوره څومره ججان ناست دي، نو د هغې دپاره وکیلان ناست دي. خو په ایمان چې لکه دومره ته ووایه چې په دې سالمه دنیا کې به څوک نه وي څومره وکیلان ناست دي که نه، نو د هغوی دپاره د وکیلانو سره ځان له هغه چټۍ مټۍ هغې له به ځان له پیسې، او د هغې دپاره بیا مړه خو جو قانون دی روا. جیل څومره غټ دی؟ دا پکې جیل دی، دا پکې تاڼه ده، دا پکې تحصیل دی، دا پکې کچہری ده، دا پکې د جج ځای دی، دا پکې د وکیل ځای دی، دا پکې د سبلا ځای دی، نو څه شی دی؟ نو څه کیسه راغ کړې ده؟ دا د یو مجرم د لاسه د کلاسې ټکټ کو، نو دې خلکو ته به دونه ضرورت وي؟ نو خزانه به څه شي بیا؟ ولې به قرضدارې نه چې دا خزانې دا منډی ترلی دیو، دا گاڑی دیو، دا تیل وچوا، بس چٹی تیر حکومت لاندې کوا، او بس پر لسم میاش باندې گاڑی نه تیر وباس ازال کور ته وړو غړ زیدلې بلو ته لگا، او د زر روپو تیل راچو، او چټ 5000 جوړ کوا، ما دونه رچولې دي. څوک ته خبري گیا؟ دا څه وجنه؟ دا یو مجرم دی وجنه، او وی پلاس کټ کول کی ظلم دی؟ دا ظلم نه کو، دا ظلم دی. د سالم پاکستان پیسې په یو غل باندې لګی، نه دا ظلم نه، اگر غل نه تپوس کی نه دا ظلم دی. پخپل حکومت هم نه پوهېږي، پخپل بادشاہ پخپل طریقه هم نه پوهېږي چې مونږ خیر لټو، نو مونږ مجرمان یو. وایي زمونږ په قانون کې ګوتې وایي دن نه کوي، یو څو میاشتې لري، یو څو خوشې وکړه به چې، نو بیا وایي یاره وایي صاحب تیارې تو کو داسې وایي بیا که نه. لکه مسلمان ښه خبره کړي خو د قانون خلاف یې وکړو، داسې ووایه ځای بله مشوره در کوم بله، یو سړی د قانون خلاف کوي، د هغه دپاره جرم دا جرم دی که نه، او په هغه باندې سزا ورول کېږي. صحیح ده که نه؟ زه تم وایي ښه ونه کړو، ولې د قانون خلاف کوي؟ ټیک ده که نه؟ ولې د قانون خلاف کوي؟ مه کوه که نه. خاضه ټیک شو، نه کوو مونږ دا منله چې د قانون خلاف نه کوو. خو چې یو سړی د انسان د قانون خلاف کې دونه جرم دی، خو چې یو سړی د الله د قانون خلاف کې هغې به څونه جرم وي؟ د هغې تپوس کولو والا نشته څوکو، د هغې به څوک تپوس نه کوي. لکه د الله د قانون خلاف روغ قانون دی بدلېږي، د هغې تپوس نشته. او ستا د قانون یوې خبرې چې 15 کاله پوټیا، صرف 15 کاله د هغې نه سیوا ستا بدغه کې بیا سا نه یو، او د هغه د قانون دومره تپوس کېږي چې رشپې دا بلاګانې به درپسې راځي، پیریان به درپسې راځي، او د یو د بل برمان تالان کېږي چې دا تا د قانون خلاف ورزي کړې ده. نو د الله د قانون خلاف ورزي کړې، هغې هغه پیریان بربان نه راځي بیا چې بیا دا کسې پړ مخې ځوړندې کړی حضرت ته ولاړی نه چې اوس څنګه چللی، او ته چغې وای چغې چېرې یو ګوتو بر ورته وکړه حضرت ته هم چې حرام ناروا دي شي بتاوه نو سرو په ناروا دي شي بتاوه نو خو چې مونږ خو په خپله لاړ شو که نه زمونږ د تلو څه پته لګي مونږ د کمې داسې تورې کړي دي. ښه وسارکو غلاګر سړی او سارکتو غلاګر ښځه فقط وو کټ دې کړی سي آی دي هما لاسونه دې دواړو فقط وو آی دي هما کټ دې کړی شي لاسونه دې دواړو درستنه سیم بیا سره رابطه کوم. عجزان بدلر بما کسوا چکڑی نکالن او غبرت تے من اللہ طرف دا اللہ نا دا قانون کو مقرر شو پا ایمان کچا دا چلو کو خو یو کس یا یو کس پانسی کلے شو کنا چی کتا لکڑے و پانسی کلے شو نو بیاری برگ لگو کی نشی کولے خو ما یار سو چلو کو سو چلو دا حرامیان و حرامیان ملگری جو حرامیان دو شلاش کی ایمان پری دا اخبال سڑے دے جو دا غوی سرم لا چی ویزا مالا دا سستا سڑے دے جزی دے والله عزیز حکیم. وګوره الله ډیر زور اور دی، حکمتونه وال دی. که ته وایي چې مونږ ته سونه وي نو ګوره دغه پار کار کې دې صبر کیم حکمت دی. یوه ورځ به دې راشي عزیز چې بیا به نه بدلا دي، خو لکه بیا به ته چغې وایي خو هغه ځای مونږ خو نن خلاصې خو ته خو بوځې یو کال جیل به نه دوه به لس به مرګ به راشي خلاص خو به شو کنه هلته ګوره مرګ هم نشته په مرګ هم نشته ګوره ومن تاب چای توبه ویستلا من بعد ظلمی فضل ظلم لا واصلها نیک عمل وکو فإن الله بشک الله یتوب علی مهربانی به کی بده توبه و قبول کی چې بس د توبه ویستلا خو غره مخ کی وی چې لا قدرت د عذاب تینی ها ان الله غفور رحیم دی.
علم تارا تنبوی جان اللہ بشک اللہ لہو اغلر ملک السماوات باچے دا سوان الارض از مکری یعذب و عذاب اور کئی مئیشا چاچی واری و یا پیرو بخن کئی لی مئیشا چاچی واری و اللہ علا کلشین قدیر پارچی قدرت لرن کرے یا ایوہ الرسول لا یخزنک اللذین یسارعون فی الکفر من اللذین قالوا آمنا بی افواہم دی زینش پگم باک شروع تسلی ور کئی پیغمبر لا و داغیلا اریولا او زجر اخی کتاب تا او دا غو پلیتای دوی با نمانی تخب اکی گا من تو تصیرم خبر رسوا او بلغ ما انزلا یا ایو الرسول لا یعزون کاللزین یسارعون فی الکفر تو پا دیبانی ما بلکه تخپل خبر بار بار کوا بار باری کوا تخپل خبر فریده ما ها دا دا نیک سڑی خوی بید چی دا پا کلی کی دا پا چم کی پا مسلمانانو کی چی مسلمان بی کنا او پا آگوی کی غیر دینی غندگی کانون نازی لگا خبره پا یو علاقه کی کافر پاتی کی دا پا نظر لگی چی دا آگوی کار دا دین خلافی دردو با دردیگی چی دا ولی داسی کی دا نیک سڑی کار دی دا نیک سڑی داسی نی چی دا منا خپل سنی وکی موتا خبرو کلا خپل سنی دی نا منا سای که دیوانی دا لگی دون علم خورا نا چی نیک سڑی دی با دشمن تبم دی خبره کی دشمن تا دی به دیسی نوی چی ورگ دی سڑی زما خلاف کرده دی دی اللہ تباکی نا دی به کوشش که چی دا سڑی به سنگ بچ کما او دی به سنگ نیکی طرف ترازی او دی به سنگ دا عذاب نو بچ کیگی دی به دردون که دی به دردی دا زلو به دردی دون که پا گنابانی دا دا نیک سڑی دا دا پیغمبران خوی دی پا زن که پیدا که یا ایو الرسول و پیغمبر اللہ ازن کل لذینا غمجن دنی کتا لنا کسانی اساری غنا چی تلوار کئی فی الکفر پا کفر کی من اللذینا دا کسان نقالو چوئی آمن نامنگ ایمان ناوڑے بی افاہم پا خلوخ پلو ولن تؤمن ایمان ری راوڑے قلوبهم پزلونو کی مانا پا خلوبانی ایمانی خو پزلونو کی ایمان نشتا من اللذینا دا کسان نا حادو چی یهودیان لی سماؤنا وکی خودن کی لیل کاذبی دروغتا جاسوسی کوي صرف دروغ وتا سماونه او غوږ دي لقوم اخرین د پاره د بل قوم څه مطلب لنډ غوند کې هم د خبره به کنه کیږي نه تیم پوره دي سماونه لیل کذب غوږ دي دروغ وتا دا به تاسو کوم وینم به حقیقت کار شي زه مثال به تور قران وامه نو په کوم ځای کې چې راځه کیسه کوم زه هم چې تاسو طبیعت جوړ شي کنه په دې کیسو کول ته ضرورت نشته خو اسې تاسو وایئ چې کیسه شروع کوم مزه درکوي کنه درکوي او چې دلیل لاجیت خبر کوم چې الله یو دی دا غتر څوک شریک نشته دا بادشاہان د الله خلاف دي د دوی دا قانون د الله خلاف دي په ایمانی وای بد لګی کنه لګی مړه څه خبره ده دا هم څه خبره ده دلی ګیاره به دې خبره وانی ځان لمن چلته کیسه وکړه آدم خان او درخانی کیسه وکړه یوسف خان شیربانو کیسه وکړه او چرته نیم کونی کیسه وکړه بس یار داسې ودوتا یار قسم دې مولا بیان کو بده بانکی او کیسه وکړه خو زبردست یار سین زغه په شین شته باندې ناشته وا په دریا پورې وتره دواړو یار نه و داسې داسې خپلې کا دې څه کړی کیسه وکړه چې ته تو یار تا دې څه سبق حاصل کو څه شي سبق او کیسه وا سبق وکړه چې شي دې کوم سبق ته نو کیسه وتا یا داسې کای کیسه برته زو ما مونږ سونه ټیم وس خود بنی می ګنټه سبق وایو جی او دا په مخ دی دی ایو ورګه دا په لګه غزو ما فتاس وای چې سړی فلم تسکینی دې داس ایناستی کنه لکه په د باندې چاته بدا پتن لګی چیر دې روغ دې کړي ملډیر دې وښتې کړي درې ګنټه سلور ګنټه کرکټو ها کرکټو او په چرته داس نور څه کنه نو لکه هغه دروغ ته دې چې متوجي داس متوجي او په چرته په خوانو مشران هغه کیسه شو ورسته چې روغ پنځله سره دې شل دې میاش په وکی سکی دا او سړی به ورسره ټیم رسیدو د وخت کنه د وخت نو هغه کی سوت داسې غوږ دی کنه چې لکه بالکل خاموشي خو که چیرې تو ته قران او د الله مسله د حق بیانې کنه بیا ګورې هغې ته نه دي ها سماعون لقوم اخرین د بل قوم د پاره جاسوسان سی آی ډي والا ناست دي سی آی ډي والا چې ته خبره وکړي نو تا به په یو مخ خبره کړي بس هغوی په دې بل مخ کې او دکه په دې بل مخ ویلي کړي نو بس ته چې سبا رځان نه خبرېږي نو ته به هم وایي چې لکه زه په کم کیس کې راغلی یم نو ته د اتیانو په کیس کې راغلی یې څنګه د اتیانو په کیس کې دا ځنګل ته ښکاریان تللي وو
میخ د ځنګلي وشتي یو اتیا نوم منډي والي یو چا تپوس وي تاسو ولي وی د میخو ښکاریان نه رواني راغه خو میخو ښکار کوي نو ستاسو هغوی پاکستانیان دي چې سو پته پته لګي زمونږ به بیخ ایستلی وي هغوی کې د میخو دا څه پته لګي مونږ ځکه منډي وو نو چې پته بیا له سړي لګي که نه چې صفایي کېږي کېږي نو تاله به یې رنګ بدل کړی وي نو سم باغونه لقوم آخرین د بل قوم د پاره لګي جاسوسي به کوي ناست وي ته به بیان کوي ته به خبره کوي ته به یو خبره دلته څه وکړي که نه به هغې پسې د هغې دفاع به وکړي نو هغه دفاع به ټکټ کړي بل ځای کې چې ورانه خبره هغه به ور سره یو ځای کې دا به ولیکي او حکومت له به ورکړي چې دا سړی ستاسو خلاف خبرې کوي ته به خبر هم نه اوس کو قانونا خبرې نه خو ټیک ته بالکل جو چې الله څخه خبره د هغه کولې اوس زه خو خلاف وای نه کوم کو کوي نو د الله کتاب یې کوي یو هغه جیل ته کوي که نه خدا کتاب جلد کوي دام داسې ده لکه د الله کتاب جلد کول ها دا د هغوی ګورې ښه یو سازش دی لقوم آخر لم یأتوک نه راځي تا ته یحرفون الکلم ها یحرفون الکلم بدلی خبرې من بعد مواضی پس تعزینو خپلو بس هغه پرېږدي او په بله طریقه باندې ما تاسو ته ولیکي یقولون دی وی ان اوتیتم کچری در کړی چې تاسو حاضر دا خبره په حضور هو واخلی و ان لم تؤتوه کو در نه کړی چې فاضر ځان ته ساتي څه مطلب اصل کې داسې آیات کې داسې مسله ده یهودو کې داسې چل شوی و یوې زنانه سره یو مالدار سړي بدکاری کړې وه نو د وخت به قاضي له لکه قاضي له سړی راوستو چې ده دا چل کړی دی نو هغه یې مخ له تور کوي په خرې سور کوي په بازار کې وګرځوئ او بیا کو پرې هلته چوي قاضي صاحب تورات کې خدا مسله ده چې رجم یې کړ او ته وایه چې مخ له تور کوي هلته بل سړی وي یوه خبره ده ویستو وی دلته یو سړی بل ملا راوتی دی نوی ملا دی نبی علیه الصلاه والسلام یادو ښه وی هغه هم داسې خبرې کوي نو که ستاسو خوښه وي فیصله به هغله وشو نو که چېرې زمونږ د دې فیصلې په شان وه نو پرېږده وایي مه یې کوئ او که د دې نه لږ بدله وه نو وایي منه وایي لم تؤتوه فاحذروا که د دې په شان نه وه نو ځان ته وساته دا نبی علیه الصلاه والسلام نه رالو کېناستو نبی علیه الصلاه والسلام ته وي داسې مسله ده هغه ته وي زمونږ په کتاب کې خورا جمع کول دي نه وی ستاسو په کتاب کې ولې دا فیصله نشته نو هغه ته وي نه که نه وی راوړی چې تورات وی راوړه پاڼې اړوه چا د دې لپاره راغلو لاس پای کېښودو او پاڼې اړوه چا د دې لپاره راغلو لاس پای کېښودو نبی علیه السلام سره صحابي خوا ته ناستو یا رسول الله دته ووایه دا لاس دې ارفع یا دا لاس دې پورته کړه هغه چې لاس پورته کړو که نه نو تلوح نو دا آیات داسې ځلېدو داسې ځلېدو وي نبی علیه السلام ورته وي داسې دي چې ځای ځای مړه دوی ځاله نه پوهېږي سړی را پاسې دي ا خبره تا ته به م وایې اول خو به وایي چې درس ته وله مه کېنه مدرسې ته وله مه ځه خو بیا به م وایي ځه لاړ شه درس ته ورته م کېنه خو که چېرې ستا دا خبره زمونږ دا میشه نه زمونږ دا خبره وه که نه یو ټیک ده خو که دا نه وه که نه نو ګورې بیا ونه مني بیا ونه مني بیا ځه له خپل سمې به کوي او خپل کوه بس سیده چې راځه بیا په کار خو دا وه چې لاړ شه که درته د قرآن او د حدیث نه خبره کوي وای منه که د قرآن او حدیث نه خلاف وي مه یې منه څومره ښکلې خبره ده که هر یو سړی لاړ شه کوم سړی درته د قرآن او د حدیث صحیح خبره او صحیح لاره ښیي بس تابیداري وکړه څومره ښکلې خبره ده نو دوی دا یهودو عمل دی دا اوس هم په دې مولانو کې زیات ترشتر ها یاره وایي هلته مه ځه هلته مه ځه مړه هغوی څه بل شان خبرې غوندې کوي ها که چېرې زمونږ د دې کو ځې خامخا که نه لاړ شه خیر دی جاسوس وکړه که زمونږ د دې په شان خبرې درته کوي مونږ له خدا کیسې ناراضي مونږ له خدا خبرې ناراضي کو داسې درته نه کوي ناراضتي دا به اوس هم ویو یقولون وی دوی نوتیتم کو درکړی چې تاسو هاذا داسې فیصلې چې را مونږ کوو په مخ له تور کا په خرې تور کا وګرځو راځه بیا جو ټیک تا په خذوه واخلی و ان لم تؤتوه کو داسې نه وي نو فاذر روزان ته ساتي مې یرید الله څوک چې راځي چې الله تعالی فتنته دی شرمول داغه نو فلن تملک له نه واک درمن داغه طرف نه تو من الله دا عذاب الله نه چم څه شي چلری کی اولائک الذین ذا کسان لم یرید الله اراده نه الله یطهر قلوبهم چې پاک دې نه دی لهم د دې لپاره په دنیا په دنیا کې خیز جن شرمندگی دا ولهم د دې لپاره په آخرت کې عذاب لوی دی سمعون للکذب جاسوسان دی وګ دی دروغ تا ا کالون لسو خلون کې د حرام په انجاو ک کراشتا د فحکم فیصله کو بینهم فمند دی کې او آریزان هم یاد اړو مخواړو استاد په کتاب کې په خپل کتاب یو کنه
وین دور زانم که تر مخواړی د دین چې نیکوم تلا نو فلن یزروک شیا زره نشی رسولې تا ته دی شي وین حکمتا او کو چرې فیصله کای کنه ها مها کای نو فحکم فیصله کو بینهم بمن ندی کی بالقسط په انصاف سره ان الله يحب المقسطين الله مين کي انصاف کو ان کو سره وكيف يحكمونك سرنګي ته فیصله کوي وعندهم التوراة الله دې سره تورات ته پیه به کي حكم الله فیصله دې الله دې پاوي ولي نه کي ثم يتولون بعد ذلك رسل دينا وما اولئك بالمؤمنين دا ایمان والے نه دي ها ان انزل التوراة ګوره مضبوط کول د الله د کتاب کو قرآن دی که تورات دی که انجیل دی که زبور دی که هر یو سیز دی خدا غی قانون چې نه نافذ کړی که نه نو منلو والا نه بره ها منلو والا بیدار خو جاؤ او که نه لږ ویس شی بره ها چې سو دی دا غی خبره منلی نه ده نو که تی تلاوت زر زلو کې که نه خو ګوره دې ته منلو والا نه وی ها زر زر تلاوت کی ختمونه پیو کی او دارنګ په کور کې په وسو کسوړ کې بند کی کنه او داسي چاپ کې داسي چاپو چې لکه داغي کاغذ او داغي لیکل صرف قتل سړی له مزه ور کوي لکه یې سپید نظر کوي چې څو دینا فیس کړي نه تورات والو نه موږ تورات منو زموږ په تورات کافر انجیل والو نه زموږ په انجیل کافر نو منه کوچره وي تورات منه له دې کتاب او پیغمبر تابعداري به نه وکړي ځکه هغه کې ته عیسی علی السلام نه من بعد اسم او احمد زمانه ورسته پیغمبر راځي نو احمد محمد صلی الله علیه وسلم یاد نو کو دا وی تورات د انجیل خبر منه له نبی علی السلام به منه له دا تش منه له دې عملي کول دي پره ها ان انزلنا التوراة یقینا نازل کړه مون تورات یاب دي کې هودن هدایت او نورن رڼا دا يحكم په سره وکي دي هم نبيونا په دې باندې پیغمبران الذين اكسلان اسلموا چې تابعدارو حکم د الله تا للذين اكسان له هادو چې يهوديانو والربانيون الله ولا والاحبار عالمان بما استحفظوا بسبب دي چې مدد غوښتل شي د دین من کتاب الله دې کتاب د الله چې بیان دې وکي وکانو او دې علی به شهدا بیان کو ان کی فلا تخشوا الناس مې ریګه د خلکو نه مخشونی زمانو یې ریګه د خلکو نه مې ریګه زمانو یې ریګه فلا تشترو ولا تشترو ماخله بیا آیات الله باتون الله بیا آیات باتون زما زمانن قلیل الګ دنیا عمل لم يحكم چا چې فیصله ونکړه چاچی پیسہ لو نکلا یار پتوی دبانی لگی ہو گرے قرآن دا سنے چی پا مائی راتین کئی گرے ہاں ما بو گرے نو رکوائی اناو میں گھر کوائی او کنا کزم بدی شم خوش بیا دا خبر کوائی ہو کچھ ری صحیح خبر کوائی نو قرآن پیسہ لکیو او پتوی لگیو او اس تاسو گیا رزان سر سنبال کئی چی بچائی لگوائی نو دا قرآن دا طرف اعلان دی ومن لم یحکم بما انزل اللہ چاچی پیسہ لو نکلا باغی چی اللہ نازل کری دی نو فا اولائی کا حمل سشیرے دا څوک چې د الله په کتاب باندې د چا خبره ده؟ د الله خبره ده کنه؟ زما خو نه ده کنه؟ ستا خو نه ده؟ بل خو نه ده؟ استاد خو نه ده کنه؟ د الله خبره ده. ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون. دې انکار کوي کنه؟ چې فیصله پینې کوي، انکار کوي کنه؟ فیصله نه کوي، انکار کوي. کچاری انکار کول نه وي نو د عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ به د منافق سر قلم کو نه پتوره به نه و پا تورو بای نو اغی تو بیا دا جایز نخ کاری را ها نبیل صلاة و سلام بای دفاع نکوالا بیا نبیل سلام با عمر تاویلی چو بد دیکری دی زکا اغی دا پیسلی دا قرآن نا انکار کو ویمونگ نبیل صلاة و سلام با پیسل نیو خوشحالا بس ساری تکالا یوش وکنا دا پختانو پسو شتی پدریوی الگوی پدریلی شتی ها زی و خوشوه کنا و خومن اللہ ها وكتبنا عليهم او برسکری مون پدی بانی پیه پدی کتاب کې ان النفس بالنفس نفس وبدلدا نفس کی سړی د نو وجه اک سړی وته وجنی ولا عین بلا سترګ وبدل سترګی سترګی نویستا یې خوګړه بس سترګ تیوبا سره خوګه چې څنګه کړي ولا انت بلا پوز د لماده کا پوز لماده کا ول اذن بل غاحد لمات کړي نو غاح لمات کا دا غوګ لسن مشلوري غوګ له خوګه وشلوا ول اذن بل وسن بسن او کو چر غاح لمات کړي نو غاح مات کا ول جروح قسواس او زخمونه خوندان د برابرې دي زخمي اوس بعضی زخم دي چې برابر نه راځي کنه مذاغی مبارک بیا فقالی کی چې دا وح حاکم بادشاہ چې دی هغه په فیصلو کې چې هغه سره جرم وره بس اکوي ها اکو په دبانې سزا یې ها وفمن تصدق چا چې صدقه کړ دی لره ما به کړ دی لره نو ومن تصدق
چاچی صدقه کرو ما بکرو چی ما بخلی ای بازا مالا بس دا مرگی تیا دا مسلمانی دا او بس من پا دی خبره که پا روجاو نسوار نو جو بس دا یارم از پا این نو رستو دیماغو کارو نکو نو بس پو نشو روجماتی نو رستو پای سلاشو چی یارم ماما کلی دی زمام دیماغ بازشو اخو با تم سیگرتی والی بسو اخو جول وی بس خبر خلاص را یبا بس پسول پیشو کنه پختانو که خدا دا غره یارو علک کلار که نسوار منی دی فکنی سمام علی دام سا خبر دا من تصدق ما بکو نو فهو کفاره له الله وی زب داد د گناونو کفاره وګرځم زب دې معاف کم د زما بنده معاف کو زب دې معاف کم صحیح شو و من لم يحكم بما انزل الله زما فیصله شو کنه فتوا و من لم يحكم بما انزل الله چا چې فیصله نکړه پای چې نازل کړه الله فاولائک هم الظالمون ان الشرك لظلم شرک لوی ظلم دی کنه نو زه د الله سره شریک زکه وګرځم چې زه د الله د احکاماتو د الله د کتاب نه علاوه د الله د فیصلې نه علاوه د بل چا په بادشاه په حاکمیت باندې فیصله وکړه نو د شرک وکړو لوی ظلم یې وکړو دې مشرک شو کنه شو چا ووي الله د الله په کتاب کې وي کنه په دریلي شټي ګورې په دوه نه او کنه چې څوی ته درې پتلې نه دي لګولي کنه ترې پورې زه دا نه وم چې ګورې تاسو منل کنه وقفینا پر لبصیر اولی گل مونګالا ساری بنش قدم دودی بی سب نمر یم عیسی دوی دو مریم مصدقا تصدیق کون کی لما دغی بین دی چې مخکره دین او تورات د تورات دی اته نا ول انجیل ورکړه ته مونږ انجیل او هو پی هی پدی کې هو دن هدایت او نور رڼا وا او مصدقا تصدیق کون کی لما دغی بین دی چې مخکره دین او تورات او تورات کې هو دن هدایت و موعظه النسیت للمتقین ده پاردا متقیانو ولیحکم اهل الانجیل فیصله دل کی انجیل والا بما انزل الله او جنا ذکر الله پی پای کی و من لم يحکم بما انزل الله فاولئک هم لو سوشی نو پختانو درې پورشتي کوسیم نو منای کنه نو بس ستاسو داغه فیصله بخپل ما بین کیدا تاسو دا غو چا چې د الله په فیصلو فیصله ونکړه د الله په خبرو د الله په قانون د الله په کتاب او په پیغمبري فیصله ونکړه نو فاولائک هم الفاسقون فاسق سره دي ته وي چې د دین نه وځي مونږ ته خیر آباد وي ځکه اول کې حکومت وکړو بیا خو بس شرک وکړو او بیا خو اسلام ته مکمل خیر آباد وي چې مونږ پکې نه یو دی پیسلو کی مونگ دا دین انکار کول دا اللہ دا بادشاہ دا اللہ دا حاکمیت دا اللہ دا وحدانیت نا انکار کول فولائی که هم الفاسقون دا دری پتوی ردان پر یاد ساتے ہاں چی دا سر دا ترخ پا جیب کی پرتی او کل ربانیم سخت ترالا او دی تا دی لاس کو روا دی غستی نو چر تبم تا دا غیر پا قانون پا سیمن دی نوائی تب وائی چی زبم پا دی پیسر کم کنی پا دی دری و پتو کی دلان دی رازم اګه چریتا نه وی چې نه په دې موارد د پدې وته خبر اخلاص را بیا د درې پتوی به همیشه پتا باندې لګي ها و انزلنا الیک الکتاب او نازل کړې مونږ ته د کتاب بالحق به حق قران می قران مونږ نازل کړې دې مصدقن تصدیقون کې لما دا بین دې چې مخکې ردی نو مینه الکتاب دې کتابنه تورات انجیل زبور صحیفه وغیرہ چې څومره دي نو قران دا غي تصدیق کړي چې دا الله تعالی طرف نه راغلي رښتینی کتابونه دي ولی کې شک شو باندې او تصدیق غټ داري چې په ټولو کتابونو کې ردی کتاب تذکره وا کله چې قران ناغه نو دا څه ده لکه کتابونه چې رښتیا وایي کو دا نه راغلي دا غي کتابونه خبره به درښته وي د دې وجنه وي ما تصدیق د دې کتابونو کړه په دې کتاب باندې ها و موهیمنن نگهبان دی علی پاغي هغه تون کېره نو پیغمبر ته سوې چې تلاوت وکړه خلکو ته وایي چې ختم شریف یو کا ډیر سپاری ټوکلي ټوکلي کا خاص خاصې کا نو یو سپاره په یو پر باندې یو بل په بل یو بده یو طالب سره بل په بل یو به مخکې ختم شي بل به ورستو یو به غلطه وي یو به صحیح او په اخر کې وایي دعا به وکړو ا بس من میګ دې چې خوراک کو چې زو خبره خلاصيږي ها دا څوک چې وایي مونږ له ختمو کې زوم دا ډیر ساده سره دی مونږ چې چا نه خلاصي ووتمو د مدرسې طالبان ته زما دا حکم دی چې ډیر دی سړی تنګ کینو ځای ځان له خپل سبق یادوي د مدرسې او خوراک تي کوي ځکه ختم علما کوي چاله بم ختم نه کوي چې دوا کوي نو د خپل مدرسې لپاره دوا کوي لاس پورته کوي دوا وکړه لازم مدرسه خات او بعد کې الله دې دین کار واخلي او په مخلص راکړي دې مردار ته وبخښتان دوا فزال نه وکړه ختم چاله نه کوي دا چې سو ختم کوي تاسو دین ته پوس کړئ تاسو په قران عمل کړئ کنه قران درځي کنه په کور کې قران شته او کنيشته بیا ته وایي
ازلکه الله وی پیغمبر تا ما د کتاب نازل کړی څه لپاره فحکم بینهم بما انزل الله د دې لپاره چې ته فیصله کوې د دوی په منځ کې پاتې شو چې الله نازل کړی ولا تتبع اهواهم تابعداري مه کوې د خواهشات د دوی اما جا که دا مثال ته د دې لپاره وي چې خفه کېږه مه د ختم وینا چرته ونه کوې ګورئ کوئی نو دغه چل بھائی ام ماجا کرا چې راغلی تا ته ملا کی راک نہ لکل دار یو پا جالنا کر دوری من منکم ساسن شراتن یو قانون و من حاجه یو لار دا ار چا پر خپل یو طریقہ خپل یو لار ی ولو شاء الله کو ته الله لجارکم کر دوری و تاسم مت واحده یو جماعت یو ډلا ولکن یبلوکم لیکن ازمی کی بتا سو کی ما پیسہ تا کوم چې درکړی تاس تا فاست بقل خیرات وړاندې شینه کوتا الا الله الا طرف تمر جو کوم واپس تاسو سره جميعا د ټولو فینبئکم خبر به دا ما کنتم پای چې وای تاسو فيه پای کې تختلفون چې اختلاف وکاو وانحکم او فیصلو کوي تشته فیصله رکو تشته فیصله باب دی تشته الله کتاب طرف تا د فیصلې حکم دی یعنی حکم بین او بما انزل الله فیصلو کوي دی په مې کې پای چې نازل کړی الله ولا تتبع اهواهم سفي ولا تتبع پتور کې زمونږ دا قانون چې څومره دي دا خواهشات دي په دې خواهشاتو پسې مزه د دې خواهشاتونه واوړای ځکه د دین په مقابل کې خواهشات نه چلیږي او نه دین په خواهشاتو باندې دی ګورئ ها واحذرهم زانو ساتر دینا آئی افتینو کا چوان لی تالا رام بادی مانزر اللہ دا بازن آئینا چنازر کر اللہ لیکتا تا فا ان تولو کن منی مہو گردی گنا نفالم پوشا انما یرید اللہ یقینا ارادر اللہ یوسیبا ام چوبر سیدوی جو بازی زنوبی ام بازی گناون پا سبب دا بازی گناون دا دین دازا و ان کثیرا من الناس یشک بازی دا خلقنا لفاسقون ہما پاسقان نافرمان دی اپا حکم الجاہلی یا آیا پیسلی دا جاہلیت یا بغون لٹی و مناسن سوک تے خیستا من اللہ دا اللہ حکمان پا بیس رکلی قومی یو کنون دا پار دا قوم چی یقین کی جاہل اگر دے چی اللہ قانون پر دی و غیر قانون پر سی دی یو جاہلیت دا نبی علیہ السلام نا مخ کیو یو جاہلیت دا نبی علیہ السلام نا رستو یو قدیم جاہلیت تے اگر رستو ہو چی دا نبی علیہ السلام قرآن حدیث نا بغیر دا چاہ حکم منی نبی علیہ السلام یو روایت کی راضی نبی علیہ السلام فرمائی درے کس دا اللہ رب العالمین دیر بدی تھی یو پائی کی خواہشات تابیداری چی دا اللہ دا قانون نا علاوہ دا بلچا پو قانون پیسلی کیو نو دا اللہ رب العالمین دیر بڑی چی ہاں